او دا کاسا مال راکه چې زب کې کور د ترکاری وسم ها ولی مال مال راکه ها نن به کې ترکاری وړم او چې ترکاری ویني سی بیا ته بابا کاریږي دا غوی ته خو کوزه مړه کوزه مکنه کوزه ورته د خپل ځان او د بچی لوګي کوم هم نه رسی اغي ته اغوی ته نه رسی زکه چې غوی دی کلی له سوک لګا نه او سکه روان دی نو ان شاء الله دا سی بزوې مچ په دې علاقه کې د مور راوړې ونی کی دا سی کورونه پکې دي چې اغي په لس پنځل لس روټو گزاره کیږي نو اغوی ته مونږ د مخ کې نویل چې تاسو روړه ماغه گی ترکاری او روټي ول مونږ دومره ورکو چې د ماخامي او د پښمنی دا غوی وشي خلک د دوانو ټیم مور زغ دا غوی کی او چې کم واړو دغه ورکو اپ تک یو رس چاول دی یو رس لوبیا دا یو رس دار لودي دا روزانه دی یره جدا خو تاسو سره مرور ولی دا دغه د کلیوالی دا گینی دا پیل ازل شو چې دا کیمرا مخامخ شونن دویشته مروجه دا 800 روټي او 15 کیلو غوخه یا 18 19 چرګان او بل ورس نفل نکړم نو خایما ثوابنا را کوي ماتا رب ثوابنا را کوي ماتا پل تلاوت نکړم نو خایما پل تلاوت نکړم نو خایما بل ورس نفل نکړم نو خایما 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 بل ورس نفل نکړم نو خایما کلا چې منځو نکړم نو یو سور از مخ کې ملګرو دلته د کلی علاقې یو ملګری او ماتی ویل چې نوید به دلته په دې کلی کې دومره غټ خیرات کیږي آیا ته ولی په سوشل میډیا باندې دا نه راولي دوی له هم داد پکار دی خو د دوی چې کوم کردار دی ملګرو نو هغه مکمل له کیمرې نه آوټ دی خو نن زه تاسو ته د دې کیمرې په شیشه باندې د دې وجې خیمه چې داسې ډیر خلک شته دی چې هغوی په ښه کار کې هم ریاکاری کوي کار کار نه وي او ریاکاری که د هغوی وګوري نو تاسو به حیران شئ دوی د څو کالو نه هر روژه څومره روټۍ یا ترکاري یا چې هر څه وي په دې علاقه باندې تقسیمی هغه به مونږ د نعیم بای سره خبر کو په دې ټیم کې دا چې کوم کسان دي دی نو دام خدمتگار دي دا چې کوم کس دی کوم ریئل کس دی نو هغه دلته نشته دی او نه هغه مونږ تاسو سره په کیمرا باندې شو کو خو صرف د نعیم بای نه تپوس کو چېره څومره روټۍ تقسیمیږي څومره تلکاري تقسیمیږي چېرته ځای ما هغې خلکو ته ورسوئ کوم چې ریاکاري کوي نعیم بای السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دې نوید بای نعیم بای دا راته وویل چې تم په خدمت کې که نه خدمت کې چې کوم کس دا کار کوي نو هغه نشته دی څومره ته سالن هر ماښام دلته به د کلي علاقه باندې تقسیمیږي یاره جی دا خو تاسو سره مرور ولی ده او دغه د کلیوالی ده گینی دا پیل ازل شو چې دا کیمره مخامخ شو نن دویشته مروجه ده 800 روټۍ او 15 کیلو غوښه یا 18 19 چرګان او دې کې دړې دال دړې الو دا روزانه کور کور ته رسو خدا خدا خیرې زی راشي کنه نو دلته کې دا واړه د لری لری زینه راځي نو به دا ذکر راټول شي ګینه هر ور وخو او دا د کیمرو په دغه باندې مونږ نه راولو او یو هغه یو خو هغه شي غلی کنه یو نیم کیلو کیرو راو بس په میډیا باندې دارې زنانه تصویر راولي الحمدلله مونږ کور کور ته رسو هر کور لور و نیم به یکم کس چې وو او د دې نگران دی اوس چې کیمرا ولي دا غيسته لاړې دې زینه نو سب ویل غواړي تقریبا څومره کورونه د ورځې تاسو کور کوئ یاره جی دا خو تقریبا چې اسی خوشه کورونه کوو مونږه په دې سره لکه یوازې دا سالن نه دی دی کې پرون مو کیلو کیلو قجورې مو ورکړي دي او بار بار پکې دی کې دغه ورکو اب تک یو ورځ چاول دی یو ورځ لوبیا دا یو ورځ دار لودې دا روزانه دي د روژه کې ډیلی دی او نور اب تک یو یو ورځ دی جی خو هغوی د دې شي نه ځان ساتي چې څنګه دا ولیدو نو بس وتښتېدو چې هسې نه چې زمونږ په دې دغه کې سری کاري پکې را نشي تیر شوي کال چې کوم و تاسو به پکوړې هم تقسیمولې نو هر کال ځان له ځان له سوچ وي که صحیح حساب وي یاره هغه وی چې لکه ډیر خلک پکې داسې دي چې دا غوی لکه نه د روټۍ دغه نه درک نه لګي وړه ګران دي نو د پیکوړو په ځای به دا شی چالو کو مونږ داسې کورونه پکې دي چې هغه په لس پنځه لس روټو گزاره کیږي نو هغه ته مونږ د مخ کې نه ویل چې تاسو روړه ماغه کوي ترکاری
او روټي ول مونږ دومره ورکو چې د ماخامي او د پښمنی دغوي وشي خلک د دوانو ټیم رزق دغوي کی او چې کم واړه کورونه دي دغوي د دوانو ټیم کیږي کم چغټ کورونه دي نو بس غوي له 10 لس 12 روټي شل روټي بکی یو کورته زی دسی کیږي او دا خدمت یوازې پتا باندې خراغلې چې په دې کلی کې صرف تا دا خدمت دغه کړو ترکاری ار سید راغستی دا ماته بار بار دا خلک چې خپل دکان بند کړي دي او دې ته ګرځي مغوي له خوده وس ور کړي د دې مال دا وس راګړي چې یو ګنټه دوه د دکان بند کما مال به خوده پک پدی اجر راکی مونږ صرف دغه خدمت کې لګي وي او هر یو کور ته سمره سمره کنه کور کور ته ګوري غمر روټي ورکوي نه کور کور ته ګورو بازي کورونه د سي چې لګین شل 15 روټي په کلاړي شي ډیر شم په کلاړي شي بازي د 15 لاړي شي چاته شپګ لاړي شي لکه کور کور ته ګورو هغه حساب سره دغه خلکو د خدمت ته په کم نظر ګوري چې دا کم لګیا دي دې کلی علاقې د خدمت شروع کړي یره غوي ته خو کوزو مړه کوزو مکنه کوزو ورته د خپل ځان او د بچی لوګي کوم هم نه رسي هغه ته هغه ته نه رسي ځکه چې غوي د کلی له سوک کړل غنه او سکه روان دي نو ان شاء الله دا سه بزوی مچ په دې علاقې کې د مور راوړې ونی کی بالکل ملګرو هم دغه د ما شومان تاسو کتلې شي ارما خام د نیم ماما جی په انتظار وي او هم نیم ماما جی کوشش کوي چې هر ماشوم ته خپل حصہ ورکی او هر یو کس ته ورسې نو دغه نور ملګری هم مینه دغه یو ملګری دی وخت تاسو کتلې شي دای په دې دغه کې د روټي راغستی هم دا هر یو کوړتې نه تاسو کتلې شي سوچ کوی ملګرو الله جل شانه چاله ورګي پیسې نو چې داسې طریقه باندې استعمال شي نو زویم سبحان الله او ماشاء الله اسې سوچ کول پکار دي کنه چې ارما خام به سمره کورونه د دوی په دغه سالن او په دې روټي باندې رو جماعت کوي تاسو سوچ کوی مرګو چې سمره ثواب بکیږي الله جل شانه دې پیریا کاری کینرا ولي زماده دې ویډیو مقصد صرف دا وملګرو چې تقریبا د 100 کالونو هر ورځ دغه خدمت دغه خاندان کوي خو په کیمرا باندې نه راځي خو نن د دې ویډیو مقصد دا و چې دلته د دې کلی علاقې دغه ملګرو ماته ګیلو کړ چې نوید به خیر دی ته په کیمرا باندې راول هغه خلکو ته چې څوک ریاکاری کوي نو داسې خلک شته دي چې د شپې په تیار کې د کور مخې ته سودا کوي څوک ته خبر هم نشي چیر دا چا کې خو دا نو داسې قسم کردار کوي او ملګرو دا د ګل غوندی واړه واړه ماشومان او بیا د دوی د خولې دغه خبرې چې ماما جی مال دلکاری راکه بچی تاسو نوم دی پهد بچی تا له دلکاری در نکړه نه ولی راکې دلا او تاسو فلار سنوم دی پرمان پرمان څه کار کوي فلار دی د پلو د څه د پلو کا پلو کار کوي او پنور باندې ولاړ واسکټ په سوغسته دا کور کیو او اختر لري جامې کړي څنګه جامې دي کړي دوه جوړي او دا کاسه مال راک چې زب کې کور ته ترکاری وې سو ها اول ولي مال مال راک ها نن به کې ترکاری وړم نه او چې ترکاری وې نه سبا ته بابا کاریږي سو وې دتا وې پر وې مور کوا او چاله کاسه مور کوا او سمره ته روټي دل سو درکې دوا چاله ته ورکه کنه ملګرو دا وګوري اړو اړو ماشومان دي ماشوم دي رسول خبرې کولې ما چې تاسو سره شریک کما ته ولې خان دی لکه تاسو روټي ملاو شو کنه دي خلاصه اسنه خالد سو روټي ته ملاو شو شپګ شپګ د ټول د ډیر غتا وې وړه ها دا دا تاسو کتلې شي برګور غا ماشوم الګ نه یم دا غا ماشوم لور غور مسړې دوباره دی دوباره راخلې دا خو دې جاړي چې دل ورنه کې غو نور کور ته د دوی رسی خدای جاړي خا لکه ټولو کاسې راغستې دم پکې راغستې دا تاسو کتلې شاله ولا ور کې لار ور کې راځه دا کاسه د ابو ترکاری اړه تر کاینه سیونی سا دا خو تو دې زوی دا دا به څه سوق ویسی کما یو خور دا ال زوی دا ونی سا کنه دا دا خو عائشہ بس ها خدا به کې دا سره وړي ځه ملګرو نه يم به وي دا ځان لقلنګ دی لکه د کور چې کوم ماشومان دی وي وړي دي خو دا بس ضرور دا به ولاړي چې دا دې ورکړي دا خبر چې ما ورته مې تاسو سره شریک کوم تاسو وای دي بارے کې کمنټس کې موږ سره خپل رائے لازمی شریک کړئ ویډیو با لازمی شیر کوئ چې هغه خلکو ته ورسي سوک چیریا کاری کوي چرته مې الله خداباد او خوشاله ساته دی لوی الله پامه.